پیسو باران د یو وخت خبره ده. په یو کلی کې دوه ورونه وو. د یو نوم خان وو او د بل نوم سلطان وو. دواړو ښځې هم وی. دا ټول با په یو کور کې اوسېدلو. د دې وجه د دوی پلار وو. هغه نه غوښتل چې زما کورنۍ بېله شي. سلطان با پلار ته همیشه ویل چې زمونږ ځمکه او کور دواړو ورونو کې تقسیم کا. ابا جان، زه خان سره په یو ځای کې ژوند نشم کولی. زه تاسو نه بېلېدل غواړم. بچی، که ته بېلېدل غواړې نو تا ته به څه حصه په دې جایداد او ځمکې کې نه میلاویږي. څنګه به نه میلاویږي؟ ولې زه ستا بچی نه یم چې ته ماته خپله حصه نه راکوې؟ ولې نه، ستا حق ورکې ستا دی، خو که ته بېل شولې بیا ستا حق نشته دی. دا دوی لګاز مکوا. خان به هلته کې لاړو او پسل بکولو او دسې د دوی ژوند روان وو. بیا یوه ورځ اچانک د خان پلار مړ شي. دې مړ کېدو سره کور کې ډېر غم شي. بیا یو څو ورځې تیرې شي. سلطان ته ښځه وایي، سلطانه، ستا پلار خو تا ته په ژوند خپل حق نه درکولو، اوس یې خان نه وغواړه خپل حق. ای بیګم، دا ته څنګه په زور خبرې کوې؟ اول خو مې حق ورنه غوښتلو، اوس دا کور زما دی، دین خان اوباسم. ارې، اوس دې د کمال خبره وکړله. دا کور به زمونږ شي او پټی به د هغه شي. ما خو هم دغه سوچ کړی دی. هغه پټی د 500 زرو دی او کور د 500 لاکھ روپۍ دی. بیا خان پټی نه راشي نو سلطان ورته وایي، ارې خانه، تا ځان ته کور پیدا کړلو ځکه چې ته خو به دغه کور پرېږدی. سلطانه، دا ته څنګه خبرې کوې؟ زه به ولې دغه کور پرېږدم؟ ته به دغه کور ځکه پرېږدې چې دا زما دی، پوه شوې او که نه؟ سلطانه، په دې کور کې زما هم حصه دی، زه دغه کور نه پرېږدم. که په دې کور کې ستا حصه وه نو زما پلار به مرګ نه مخکې تقسیم کړې وه. خو ستا حصه ورکې نه وه، هغه ځکه تقسیم نه وکړو. سلطانه، هغه ځکه تقسیم نه کولو چې دا کور بېل نه شي. نه، چې ته کور ما نه واخلې نو زه څه وکړم؟ ته دې ځای نه لاړ شه، ستا حصه هغه ځمکه دی، پوه شوې؟ نوره ستا ما سره حصه مسه نشته دی. نه، ته ماته هغه 500 زرو والا ځمکه راکوې او ته ځان ته د 500 لاکھ والا کور کوې. بس الله دې در سره حساب وکړي. نه، بیا خان او ښځه هغه کور پرېږدوي. کور د سلطان شي او ځمکه د خان شي. بیا خان یوې جونګړې ته لاړ شي. خانه، دا ستا څنګه ورور دی چې تا سره هغه داسې کار وکړلو؟ بیګم، زما هم دغه امید نه و چې زما ورور به ما سره داسې کوي. نه، ژوند خو به مونږ داهې جونګړې کې تیر کړو، خو په هغه پټي به زمونږ د کور ګذره وشي. ته صبر کوه، الله به هر څه ټیک کړي. زه پټي کې لږ فصل کوم. سلطان او ښځې ته کور پاتې شي. بیا هغه نه بد ښځه وایي، سلطانه، په اول ځل دې زما د زړه کار وکړلو چې دا خان او ښځه کور نه بهر کړلو. بیګم، که زما پلار په ژوندون بنې ماته حصه راکړې وه نو اوس په خان سره داسې نه کېدو. نه، ستا څه خیال دی چې هغوی ګذاره به په هغه پټي وشي کوم چې تا ورکړلو؟ په هغه پټي خو د خره هم ګذاره نه کیږي، نو بیا به د دوی څه ګذاره وشي؟ هلته کې خان پټي ته لاړ شي او پټي کې کار شروع کړي. ډېر کار نه بعد اچانک هغه ته ځمکې کې یو مټکی راوځي. هغه مټکی کې سناوي. دې لیدو سره خان ډېر حیران شي او خوشحال هم وي. ارې، دا خو سنا دی، زما خو قسمت کولاو شو. دا سنا اوس کور ته نه وړمه، دا اوس پټوم. داسې نه وي چې څوک یې راسره وګوري. دې ته بیا ماښام ټایم راشو. بیا خان هغه سنا دوباره پټي کې پټه کړي او کور ته روان شي. کله چې ماښام ټایم شي نو خان هغې سنې دپاره کور نه روان شي. نو مهکې ورته سلطان راشي. ای خانه، په دې ټایم چېرته روان یې؟ لکه اوسه پورې درته کور نه ده میلاو. کور الحمدلله راته میلاو دی. اوس زما ډېر ضروري کار دی، هغه خلاصوم. د څه ضروري کار دی چې ته د شپې هغه کار خلاصوې؟ تا ته ولې ووایم چې زه څه کار کوم؟ ځکه چې ته خو زما ورور نه یې. بیا خان پټي پله لاړ شي او سلطان کور پله لاړ شي. سلطانه، ولې دې دومره ټایم واخیستو؟ څه دې کول اوسه پورې؟ بیګم، لره کې راسره خان میلاو شو، ویل چې زما ډېر ضروري کار دی، هغه کار کوم. روانو پټي پله. څه په دې ټایم پټي کې څه کوي؟ زه خو وایم چې څه خطرناک کار لکه کوي. ارې بیګم، اوس خو دې زه هم شکی کوم. زه ورپسې ورسم، اخیر دا څه کار کوي؟ هلته کې خان پټي ته لاړ شي او سنار وباسي. زه خو دغه سنا کور ته وړم، خو لره کې سلطان هم ولیدم. داسې نه وي چې دلته کې راشي. زه باید اول یو کار وکړم. بیا خان سره لګي پیسې وي. هغه پیسې ټول پټي کې وشیندي. داسې ښکارېدو لکه د پیسو باران شوه وي.
بیا اچانک سلطان راشي او مټکی د خان په سر وي. اره خانه دا څه دي؟ د پیسې څنګه داسې تلې دي لکه پیسو باران شوه وي. او د پیسو باران شوه دې راشه ځان ته لږې پیسې ټولې که نه؟ خانه دا ستا سربندې څه دي؟ داسې پړک پړک هم کوي لکه سونا. او دا سونا دی؟ د پیسو باران سره سونی مټکی هم ځمکې ته راښکته شو. خانه وروره راشه زما کور ته، هغه ستا کور هم دی. رضا دغه سونا زما کور ته یوسه، ته خو زما ورور یې. هسې یوسه، ته خو زما ورور یې. کله چې دې ما سره سونا ولیدله نو تر ته زما ورور وایي. که ته ماته په دې سونې کې حصه رانه کړې نو زه به تانه کلي کې غټو غلو ته وایم چې تا لوټ کړي. چا ته یا یې ووایه، خو زه تا ته دغه سونا نه درکوم، دغه زما دی او زما به وي. بیا خان او حنا روان شي نو سلطان وایي، ارې دې خو ماته سونې کې حصه نه کړه، خو زه به هم دې سره ګورم، خو کله سبا شي. په سبا سلطان پورن د غلو اډې ته ورشي، هلته کې ډېر خطرناک غلو اوسېدو. اے هلکه، ته دلته کې څه کوې؟ که د غلو اډې نه غلا کوې؟ څه غلا نه کوم، ستاسو دپاره یوه شوړا دی، خو ماته به هم ورکې حصار کوې. در به کو در به کو، خو د څه شوړا دی؟ اول خو مې پوهې که د سونې شوړا د سونې، زما ورور سره ډېره سونا دی، هغه ورنه لوټ کوو. ته خو هغه خان غریب نه ښایې، هغه سره سونا چرته دی؟ ستا دماغ خراب دی، یو دې ورنه کور هم واخیستو، اوس ورنه سونې دوا هم کوي. بېګا د پیسو باران شو، هغه باران کې خان ته د سونې والا یو مړکې اسمانه رګوزار و، هغه کې ډېره زیاته سونا وه. ارې زما دماغ خراب دی که ستا د پیسو باران نه کېږي غرق شي؟ زه رښتیا وایم بېګا، د پیسو باران شو، تاسو ولې یقین نه کوې؟ ستا خبرې د لیوانیانو دي، مونږ به د دې ځای نه ژوندی واستوو، که بل چاته دې داسې وویل نو ژوندی به دې هم پرې نږدوي. تا په خبره نه پوهېږي، زه خو وایم چې د اهي دنیا ټیکټ به ورکو. خبره خو دې ټیک دی، خو زه خو وایم چې دا به هسپتال ته لاړ شي، ځان ته علاج وکړي. اوس دې ځای نه خپیس پاکوه، ورنه دلته کې دې تخته کوو. بیا سلطان اهنا روان شي، د سلطان خبرې باندې چا یقین نه کولو، ځکه چې خان داسې آیډیا استعمال کړله چې خپل رازی راز وساتلو. بس دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه شوې وي نو دا درسره لایک یې او چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ. بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.